ستړي مشي وخت مو په خیر دا شمشاد دی او تاسې د وبجو یو ساعته خبري ټولګه ګورئ. نن دوشنبه د سلواغي یا دلوي اتلسم او د فبروري میاشتې اومه نیټه ده. په دې یو ساعته خبري ټولګه کې مو له سیاسي، امنیتي، اقتصادي او سپورتي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو پیښو او تحولاتو هم خبرو. خو په سر کې د مهمو خبرونو سرټکي. افغانستان کې نړیوالو ترهګرو ته ځای نشته. بهرنیو چارو وزارت د ملګرو ملتونو د امنیت شورا راپور بې اساس او له حقیقت لرې بللی. اسلامي امارت دغه ډول بې بنسټه راپورونه چې هیڅ شواهد، اسناد او مدارک په کې شتون نه لري د افغانستان سیمې او نړۍ په خیر او ګټه نه بولي. بیجنګ د افغانستان په تړاو ناسته جوړوي. کابل تمه لري چې د نړیوالو فشارونو په نرمولو کې به مرسته وکړي. هم باید در این گفتمان ها شامل باشه و اگر چون این گفتمان های صورت بگیره این بر افغانستان مثبت است. مسئول اداره پا بیغوره تورنه کابل، ننګرهار، پکتیا و کندوز که خلق ده توکو للوڑ و نرخون و شکایت کرد. طریق ریاست نشرات شهربانی کابل و دیگر نهادهای نشراتی به نشر میرسه و تمام افرادی که در شهر کابل مصروف خرید و فروش هستند، دکاندارا هستند، ملزم به پیروی از این نشنامه می باشند. او ایران اتمی تړون ته د برګرزیدو لپاره د امریکا د اقتصادي بندیزونو لرې کول سره کرخه ټاکلې ده. خو خلاص اوس هم بشپړ خبرونه زه جان محمد مومندیم. افغان حکومت د ملګرو ملتونو د امنیت شورا وروستي راپور ته غبرګون ښودلی او په راپور کې شوې ادعای بې بنسټه بللې ده. د امنیت شورا د څار کمیټې په خپل راپور کې ویلي چې اوس هم په افغانستان کې نړیوالې ترهګرې ډلې شته او آزاد فعالیتونه لري. بهرنیو چارو وزارت وایي د دوحې هوکړې ته ژمن دي او هیڅ چا ته به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د هیوادونو پر ضد وکاري. په همدې حال کې کارپوهان بیا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا دغه راپور مبهم او په افغان خاوره د ترهګرۍ ټاپی وهلو په معنا بولي. بهرنیو چارو وزارت د ملګرو ملتونو امنیت شورا د څار کمیټې وروستي راپور ته غبرګون وښود چې پکې ویل شوي نړیوالې ترهګرې ډلې اوس هم په افغانستان کې فعالیت لري او دغه هیواد د وسلوالو ډلو لپاره خوندي ځای ګرځېدلی. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د امنیت شورا دغه راپور بې بنسټه بللی او رد کړی دی. د افغانستان اسلامي امارت د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د څار کمیټې وروستی راپور چې پکې ادعاوې شوي په افغانستان کې د بهرنیو ډلو فعالیت زیات شوی دی په کلکه ردوي. اسلامي امارت دغه ډول بې بنسټه راپورونه چې هیڅ شواهد، اسناد او مدارک پکې شتون نه لري د افغانستان سیمې او نړۍ په خیر او ګټه نه بولي. بهرنیو چارو وزارت وایي د دوحې هوکړه کې په کړو ژمنو ولاړ دي چې افغان خاوره به د چا پر ضد نه کاریږي او له نورو هیوادونو هم ورته تمه لري. اسلامي امارت د دوحې په تړون کې کړي تعهدات عملي کړي او چا ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان له خاورې کوم هیواد ته خطر متوجه کړي. بالمقابل له نورو هم همدا توقع لري. اسلامي امارت به د یو مسؤول نظام په توګه له شته امکاناتو او فرصتونو څخه په استفاده د افغانستان سیمې او نړۍ د امن، ثبات او سوکالۍ لپاره مثبت رول لوبوي او هیله لري چې د امنیت شورا په ګډون نور اړخونه هم همدا حقیق در کړي او مسؤلانه څرګندونې وکړي. کارپوهان د ملګرو ملتونو د امنیت شورا دا راپور چې ګواکې القاعده په افغانستان کې فعالیت لري مبهم او نامشخص یادوي او په باور یې دا په افغان خاوره د ترهګرۍ ټاپه ده. راپور ملل متحد در مسئله تروریسم مشخص نیست، مبهم است، مستند نیست و در روی افغانستان یک تاپه تروریسم میزنه. در این حال هیئت‌های یوناما میرن در وزارت داخله اظهار امتنان میکنن که افغانستان امن است. تشکر. یونیسف میگه که بر دفعه اول ما در کنج و کنار افغانستان کمک تقسیم کردیم. تشکر. سرمنشی ملل متحد باید تصمیم بگیره که چی میکنه درباره افغانستان، چی میخواد بکنه. په امریکا کې د سپتمبر 11 له خونړي برید وروسته چې مسؤلیت القاعده ډلې په غاړه واخیست، امریکا او متحدین د زپول او غچ اخیستنې لپاره افغانستان ته راغلل. شل کاله طالبانو سره خونړي جګړه وکړه خو د یادې ډلې مشر اسامه بن لادن په 2011 زیږدیز کال کې د پاکستان په بیټ آباد کې د امریکا سمندري ځواکونو پا
په عملیاتو کې وژل شو. اوس چې له طالبانو سره د وی هوکړې لمخې په افغانستان کې د امریکا پوځي حضور پای ته رسیدلې، لا هم له د غذایه د القاعده ورته ډالو له فعالیت ویره لري. اسلامي امارت بیا په کراتو ډاډ ورکړی چې افغان خاوره به د چا پر ضد نه کاریږي او نه به هم په افغانستان کې نړیوالو ترهګرو ډالو ته ځای ورکړي. چین د افغانستان تړاو د سیمې په کچه ناستې ته تیاریا نیولی دی. بیجنګ د سیمې او د افغانستان د نږدې ګاونډۍ هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران ورغواړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ویلي غونډې ته بلنه ورکړل شوې او د ناستې پای کې به د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي سره هم جلا کتنه ولري. قریشي د غراز ویلي چې د چین، پاکستان او افغانستان ترمنځ درې اړخیزې ناستې به له سره پیل شي. وقت د طالبانو له رسیدو وروسته د افغانستان په اړه د ګاونډیانو سیمې او نړۍ لیدلوری هم بدل شوی. ځینې هیوادونه خپلې اندېښنې لري او ځینې بیا د خپلو ګټو لپاره له نوي حکومت سره د اړیکو جوړولو په لټه کې دي، چې په دې موخه ګڼو هیوادونو کې سترې ناستې هم وشوې. روسیه، ایران، هند او پاکستان کې د افغانستان په تړاو له کنفرانسونو وروسته اوس چین غواړي پاکستان، ایران، ازبکستان، تاجکستان او نور هیوادونه بیجنګ ته ور دعوت کړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي ویلي دا غوښتنه ترې چین کړې ده. دعوت دی ہے کہ میں واپس بیجنگ آؤں اور ہم ایک نشست کریں گے. چین له موږ غوښتي چې بیجنګ ته ورشو، هلته به د افغانستان د نږدې ګاونډیو هیوادونو غونډه کوو، چې په دې ناسته کې به چین، پاکستان، ایران، ازبکستان، تاجکستان او نور هیوادونه ګډون ولري. موږ به د دغې ناستې په پای کې د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر هم راوغواړو، تر څو له هغه سره هم د نظرونو تبادله وشي. د افغانستان په اړه ترسره شوو ناستو کې د افغانستان بشري ناورین د اندېښنې وړ ښودل شوی. د مهار لپاره د مرستو سربیره په نړیوالو غږ شوی چې افغانستان باید له منځوي کېدو وژغورل شي. اوس باور داده چې د چین ناسته به وکولی شي افغانستان په وضعیت کې بدلون راولي، له دې امله چې دا هیواد د امریکا سیال دی او نه غواړي چې سیمه کې بې ثباتي زیاته شي. دا چې اوس په دې وخت کې د ګاونډیانو سره یو ځای غواړي او کانفرنس جوړ کړي، چې دا ډېر مفید او ډېر مفید موثر ده، ځکه دې کې د جنوبي آسیا او د مرکزی آسیا هیوادونه سره وصلېږي د سوداګرۍ په چارو کې او ترانزیت په چارو کې، او دا لاره به د افغانستان د افغانستان ته ډېر مفیدت او فایده هم لري. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر دغه راز ویلي دي چې د افغانستان، پاکستان او چین ترمنځ به درې اړخیزه ناسته له سره پیل شي. په تیر کې دا ډول ناستې شوې خو د افغانستان په وضعیت کې د کوم ښکاره بدلون لامل ونه لیدل شو، خو دغه ناسته چې طالبان به هم برخوالوي څه پایله لرلی شي. چین فعلا یک پروژه داره که مثلا میخواد یک خط آهن بسازه از راه پاکستان، ایران و ترکیه. خب افغانستان هم باید در این گفتمان ها شامل باشه و اگر چون این گفتمان های صورت بگیره این بر افغانستان مثبت است، به خاطر که سرمایه گذاران در آینده یک تعداد چون سرمایه گذاران منطقوی می باشن بر افغانستان. پاکستان او چین په یو ګډ اعلامیه کې ویلي چې د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ باید آزاد شي. کارپوهان وایي د چین نیمګړتیا دا ده چې هر کله افغانستان ته د پاکستان له عینکو ګوري او تر اوسه رول کومه ګټه نه ده کړې. له چین تمه کیږي چې د اسلامي امارت نوی حکومت په رسمیت ومني او په دې سربیره پر امریکا فشار راولي چې پر افغانستان لګیدلي سیاسي او اقتصادي بندیزونه لرې شي. د پلټنې او تفتیش عالي ادارې په یوه غونډه کې خپلې لاسته راوړنې او راتلونکي پلانونه له رسنیو سره شریک کړل. په دولتي ادارو د پلټنې اداره وایي د نږدې شپېته دولتي ادارو په تړاو یې پلټنې دوام لري او ژر به یې پایلې رسنیز کړي. مسؤلینو ویل هغه دوسیې او اسناد هم څېړي چې د دوی د پلټنو پایله کې عدلي او قضایي ارګانونو ته لیږل شوي دي. د دولتي ادارو د پلټنې یا تفتیش عالي ادارې رسنیو سره په لومړنۍ غونډه کې خپل پلانونه، لاسته راوړنې او ستونزې شریکې کړې. د پلټنې عالي ادارې مسؤلینو وویل په ټولو دولتي ادارو څار لري او په تېرو څو میاشتو کې د پام وړ لاسته راوړنې لري. همی بررسی وجوه نقدی و دارای منقول اداره تا که ما انجام میتیم، گزارش از زیر بخیر ترتیب میکنیم، بر مقامات ذی‌صلاح شریک میسازیم، تفتیش عملکرد را در مراجع سکتور عام انجام میتیم، تفتیش سیستمای تکنولوژی معلوماتی را، گزارش سالانه از نتیجه اجرای بررسی خود ما ترتیب میکنیم و بر مقامات ذی‌صلاح ارائه میکنیم، تدویر سمینارهای آموزشی برای مفتشین داخلی ادارات است. ادارات ریاست تفتیش داخلی دارن، ما به خاطر هماهنگی بیشتر و ارتقای ظرفیت مفتشین تفتیش داخلی یک چند سمینار آموزشی برای 1401 داریم. دغه اداره وایي اوس مهال یوازې د کابل په 950 دولتي ادارو کې تفتیش جریان لري او تر څیړنې وروسته به یې پایلې رسنیو سره شریکې کړي. بعد از تحول همه ما شما تشویش داشتیم که شاید که دارایی های عامه
متاثر شده باشد. باز هم اداره عالی تفتیش را مسئولیت خود دانست که به بررسی دارایی های عامه را انجام بده تا مطمئن شویم که دارایی های عامه متاثر نشده، که با فضل و مرحمت خداوند 59 نهاد حکومتی یا حکومت سکتور عامه زیر تفتیش قرار داره که انشاءالله که به خیر گزارشش نهایی میشه و خدمت و شما و تمام مردم ارائه میشه. د تفتیش علی ادارې سرپرست بیا د کارکوونکو د زده کړو په موخه د هغه انسټیټیوټ د فعالیت خبره وکړه چې څه به خوړاندې د ځینو ستونزو له امله بند شوی و. د سرپرست رئیس په خبره دغه انسټیټیوټ کې به د کادرونو د ظرفیتونو لوړولو لپاره په ښه معیار تدریسي چارې پیل کړي. د ادارې د مفتشینو او کارکوونکو د مسلکي وړتیا لوړولو په مخه چې مسلک کې لوړتیا پیدا کړي، د موږ مفتشین ښه وروزل شي، د هغوی دپاره انسټیټیوټ ترتیب شوی، انسټیټیوټ جوړ و او موږ بیا شروع تر څو پورې د عالي ادارې مفتشین په ښه ترتیب کې هغوی هم وروزل شي، هم د کما حقهو تفتیش وړتیا پکې پیدا شي. د دغه ادارې د معلوماتو له مخې تر اوسه یې په روان 1400 کال کې 300 دولتي ادارې پلټلي، عملا 950 تر څېړنې لاندې دي او په پام کې ده چې راتلونکي کال به 200 نورې دولتي ادارې په بېلابېلو برخو کې وپلټي او پایلې به یې ولس سره شریکې کړي. کابل کې له پیل شوو اعتراضونو سره هممهاله په بغلان ولایت کې هم یو شمېر خبریالانو په اعتراضونو لاس پورې کړ. معترض خبریالان نیوکه لري چې د رسنیو او ژورنالیستانو ملاتړو بنسټونو د افغان خبریالانو په نوم تجارت پیل کړی دی. دوی تور پورې کوي چې د خبریالانو ملاتړو بنسټونو مرسته شوې پیسې حیفو میل کړي او له یادو بنسټونو غواړي چې د دغو پیسو په تړاو وضاحت ورکړي. دزدان عرصه رسانه‌ای در 20 سال گذشته در افغانستان دزدیدند به نام نهادهای حامی رسانه ها که متاسفانه هنوز یک تعدادشان در بیرون از افغانستان فرار کردند و رفتند و پول ها را استفاده کردند و حالا مصروف عیش و نوش خود در بیرون از کشور هستند و هیچ نهادی هم پیدا نشد که از اینا بپرسند که میلیون ها افغانی که از بیرون از نهادهای کمک کننده و خبرنگاران عرصه رسانه افغانستان کمک شد کجا هست. ما میخواهیم که از این دزدان عرصه رسانه‌ای پرسیده شود این همه پولی که اینا گرفتن چی کردن و حالا مصروف چی هستن. حداقل این نهادهایی که به نام نهادهای حامی رسانه ها هستن مو کارهای مسمورشان که در طول 20 سال گذشته انجام دادن برای رسانه ها و خبرنگارا چی بودن. ما خواست ما از نهادها و مسئولین نیست که از اینا بپرسن پول کجا هست و پول را چی کردن و کجا به مصرف رساندن. ما شاهد هستیم که اینا در پشت دروازه های زیری می نشستن و در برابر خبرنگارا برخورد فرعونگونه داشتن و هنوز متاسفانه این روند از سوی برخی از نهادها هنوز ادامه داره و در حالی که احتیاط خودشان به فرار به بیرون از کشور فرار کردن و هنوز نامشان در افغانستان سوء استفاده میکنه و استفاده جویی میکنند. د افغانستان ملت ګوند په کابل کې اسلامي امارات خپل ملاتړ اعلان کړی. یاد ګوند طالبانو ته ځینې وړاندیزونه او هغو ډلو ته خبرداری ورکړ چې د موجوده نظام ضد خوځښتونه یې پیل کړي دي. د یاد ګوند مشر په تیر حکومت نیوکې وکړې او پر اسلامي امارات یې غږ وکړ چې هغه کسان دې محاکمه کړي چې د افغانستان شتمني لوټ کړې ده. جعفر مهدوی په طالبانو هم نیوکه وکړه چې په ځینو ولایتونو کې نفوذي کسان له خلکو غچ اخلي او ستونزې جوړوي. دا غونډه چې لسکونه کسان پکې راټول شوي د اسلامي امارت په ملاتړ کابل کې د افغانستان ملت ګوند لخوا جوړه شوې ده. د افغانستان ملت ګوند مشر په دغې غونډه کې اسلامي امارت ته یو لړ وړاندیزونه لري او د مقاومت جبهې ته یې په اشاري وویل چې د افغانستان اوسنی نظام د افغانانو په لاس جوړ شوي سراسري امن تامین دی او د هغو کسانو پر ضد به ودرېږي چې د حکومت ضد فعالیتونه کوي. لازم میدانم تاکید کنم که هر نوع حرکتی که با هدف جنگ و تداوم خونریزی در افغانستان صورت گیرد نه تنها سوی مردم افغانستان استقبال نمی شود بلکه ملت افغانستان در برابر او ایستادگی کرده و دیگر اجازه نمی دهد افغانستان به دهه های گذشته دهه های جنگ و خونریزی و فلاکت و مصیبت برگردد. مهدوی تیر حکومت له فساد ډک وبله او له اسلامي امارت څخه غوښتنه وکړه چې هغه کسان محاکمه کړي چې د افغانستان شتمنۍ لوټ کړې ده. خایر مالی مردم افغانستان
طی چند سال از طریق پیدا و پنهان و با استفاده از پیچیده ترین روش های پولشویی و حتی در قالب بسته های سیاسی و دیپلماتیک توسط مقامات فاسد حکومت سابق غارت شده. په دې غونډه کې مهدوی په نظام هم نیوکې وکړې چې له دوی له نوم څخه په استفادې او نفوذي کسان په ځینو ولایتونو کې له خلکو غچ اخلي او د نړیوالو مرستې په عادلانه توګه نه ویشل کیږي. اما در برخی موارد متاسفانه افراد نفوذی و خودسر در صفوف امارت تخطی هایی داشتند و تخطی های هم جریان دارد در کابل و مخصوصا در ولایات و ولسوالی ها که ما هر روزه شاهد شکایات مردم هستیم. امیدوار هستیم که از طریق کمیسیون تصفیه و یا دیگر نهادهای امنیتی و عدلی با این افراد خودسر برخورد شود و این افراد از صفوف امارت اسلامی خارج و به پنجه قانون سپرده شود. د افغانستان ملت ګوند مشر وویل چې اسلامي امارت هیڅ ډول مذهبي اختلاف نه مني او له سیاسي سیرو څخه غوښتنه وکړه چې د افغانستان د آبادۍ لپاره د هیواد ته راستنه شي. افغان حکومت د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د څار کمیټې وروستي راپور ته غبرګون ښودلی او دغه راپور یې بې اساس او له حقیقت لرې بللی دی. د امنیت شورا د څار کمیټې په خپل راپور کې ویل شوي دي چې اوس هم په افغانستان کې نړیوالې ترهګرې ډلې شته او آزاد فعالیت لري. د همدې راپور په اړه د اسلامي امارت مرستیال ویان د بلال کریمی را سره د سکایپ په لیکه دی بحث ورسره لرو. کریمی صاحب ستړي مه شئ، وخت مو په خیر، هیله ده چې روغ جوړ به اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله، تاسو هم ستړي مسی په خیر یاست او ملګری او ټول اوریدونکو ته سلامونه وایم. ډیره ډیره مننه. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د څار کمیټې روسي راپور د خبرګون خوده لږه بیا اساسه بللې ده. ملګرو ملتونو ویلی چې په افغانستان کې لا هم ترهګرې ډلې شته او آزاد فعالیت لري. آیا په افغانستان کې داسې کومه بهرنۍ وسلواله ډله شته چې نړیوالو دی یا ملګرو ملتونو امنیت شورا دی خطر محسوس کړی وي؟ په دې اړه باید ووایم چې اسلامي امارت له راتګ سره د افغانستان مرزونه، سرحدونه او پولې تر بل هر وخت خوندي دي. اسلامي امارت د هېواد پر ټولو نقاطو باندې بشپړ کنټرول لري او د دوحې د توافقنامې له مخې څخه اسلامي امارت خپلو ټولو تعهداتو ته رسیدګي کړې او په هېواد کې هېڅ کوم داسې بانډ، ډله او تحرک شتون نه لري چې د ګاونډیو هېوادونو یا نړۍ ته کوم ګواښ متوجه کړي. او اسلامي امارت خپل اصولي موقف له مخې څخه هېچا ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان له خاورې څخه کوم چا ته تهدید او ګواښ متوجه شي. همدارنګه د نورو څخه د نړۍ له هېوادونو سره د بینالمللي جامعې څخه هم هیله کېږي چې له افغانانو سره د اسلامي امارت تر قیادت لاندې حکومت سره تعاملات ورسره همکاري وړاندې شي او د دې پر ځای چې بې له کومو اسنادو او شواهدو څخه ادعاوې او څرګندونې وشي، مخامخ د مذاکرات او همدارنګه د ډیپلوماتیکو معنادارو روابطو له لارې څخه مسایل حل کړي. اسلامي امارات له وړاندې ویلي چې د لکه اوس تاسو ویل چې موږ د دوحې تړون ته ژمن نیولې، وړمه ورځ هم د ملګرو ملتونو امنیت شورا په راپور کې ویل شوي دي چې د القاعده شبکې د مشر اسامه بن لادن زوی په افغانستان کې د اسلامي امارات یو شمېر چارواکو او محلي قومندانانو سره کتلې دي. خو دغه راپور د تل په څیر د اسلامي امارات لخوا رد شوی دی. ملګري ملتونه، امنیت شورا، همدارس امریکا په دغه ډول راپورونو باندې بالاخره څه غواړي له افغانستانه ترلاسه کړي؟ موږ همدا وایو چې اوس نه یې فرصت چې د اسلامي امارات له راتګ سره رامنځته شوی ده چې یو لوی چانس ده چې نړۍ ګټه ځینې پرې پورته کولی شي. هم افغان ملت د اوږدې جګړې څخه خلاص شوی ده او ملت او هېواد ارامه شوی ده. اوس دې ته زمینه برابره ده چې یو اقتصاد محوره او شور ولاړ تعامل پیل شي، هم نړۍ د نکرانۍ او اندېښنو څخه خالي وي او هم افغانانو مشکلات او ستونزې حل شي. بې له دې چې کوم اسناد او مدارک شتون ولري او د مذاکراتو د پروسیې تر راوړاندې کېدو وړاندې ادعاوې وشي، اسلامي امارت هیله دا ده چې
باید رسمی له اسلامي امارات سره مذاکرات او د ډیپلوماټیکو لارو سره مسایل د ملګرو ملتونو د راپورونو ورهخوا کریمی صاحب د منځنۍ آسیا هیوادونو او د افغانستان ګاونډي هیواد تاجکستان وروسته له هغې چې اسلامي امارات په افغانستان باندې واک ته ورسېد دوی د داعش او نورو وسلوالو ډلو د فعالیتونو په تړاو باندې اندېښنې څرګندې کړې. دوی افغانستان سره په ګډه پوله باندې ځینې پوځي مانورونه هم ترسره کړه او لا هم اندېښنه لري. دوی اندېښنه د داعش ډلې نه لري. په افغانستان کې آیا اوس هم داعش یو ګواښ دی او د افغانستان له خاورې ګاونډیانو ته خطر پېښولی شي؟ نه، لکه څنګه چې مخکې ما یادونه وکړه د اسلامي امارت له راتګ سره په هېواد کې یو موټی نظام مرکزي د استحکام په لور روان یو حرکت کې یو نظام رامنځته شوی چې هم د نړۍ وښو ته ځواب ویلی شي، هم د هېواد امنیتي وضعیت یې کنټرول کړی. د اسلامي امارت لکه څنګه چې مخکې ما یادونه وکړه موقف او پالیسي دا ده چې د افغانستان د ټولو د افغانستان له خاورې څخه هېڅ کوم هېواد ته ګواښ او تهدید متوجه نه ده. موږ د ګاونډیو هېوادونو سره همدارنګه د نړۍ د ټولو هېوادونو سره د ښو تعاملاتو احسنه روابطو په شتون کې یو. اوس یو نوی فاز پیل شوی دی چې د دې څخه باید استفاده وشي له افغانانو سره مسایل د مذاکراتو د تفاهماتو له لارې څخه حل شي، بشري مسایل د سیاسي مسایلو څخه بیل شي، د افغانانو حقوق هغه باید اعاده شي، هغه منجمد شوي کنګل شوي پیسې باید راخوشي شي، تحریمات لرې شي او د اسلامي امارت سره د یو مسؤول نظام په توګه مسایل مطرح شي تر څو ټولو اندېښنو او اندېښنو ته ځواب وویل شي. ډېره مننه کوم کریمي صاحب. غواړم د دې راپور سربېره یوه بله موضوع باندې هم درسره بلند بحث ولرمه. ټاکل شوی بیجینګ د کابل په اړه د سیمې په کچه یوه مهمه ناسته په همدې روانې فبروري میاشت کې چې نیټه یې تر اوسه پورې نه ده ټاکل شوې ترسره کړي، د دې سربیره د افغانستان لپاره د روسي ځانګړي استازي ویلي چې دا ځل د ټرایکا پلس ناسته په افغانستان کې ترسره کیږي. دغه ناستې د افغانستان لپاره څومره مهمې دي؟ څه تدابیر لرئ؟ څه پلان لرئ؟ دغې غونډې ته به د کومې اجنډا سره تاسې داخل شئ؟ اول خو د دې غونډو یا د دې ناستو په اړه باندې تر اوسه جزئیات او معلومات تکمیل شوي نه دي چې آیا دا ترسره کیږي او که ترسره کیږي چیرته او په کومو اجنډاګانو. ولې اسلامي امارت په کل کې د ټولو هغو ناستو او مجالسو څخه توقع دا ده چې د افغانستان مسایل پکې مطرح کیږي، چې د افغانانو سره د همکارۍ په روحیه باندې باید برخورد وشي او د افغانانو سره د مرستو او د افغانانو د حقوقو د تلف کېدو لکه پیسې چې غصب شوي یا منجمد شوي دي د هغوی د خلاصېدلو په برخه کې غږ پورته شي. همدارنګه د اسلامي امارت سره د رسمي تعاملاتو د پیل کېدلو په برخه کې یو هماهنګي رامنځته شي او په عین زمان کې تور لیستونه ختم شي، بشري مسایل مطرح شي او د افغانانو سره کومکونه او مرستې د بشري رسالت له مخې څخه هم امداد رسان سازمانونه او هم مقتدر اقتصادي هېوادونه دا وکړي تر څو هغه ستونزې په هېواد کې د له جګړې وروسته څخه چې اقتصادي ستونزې دي او همدارنګه هېواد د وچکالۍ سره هم مخ شوی و، کورونایي مسایل هم دي، هېوادوال د مختلفو ناحیو څخه رنج لیدلی، په دې برخو کې مرستې وکړي. د اسلامي امارت توقعات تر ټولو ناستو څخه چې د افغانستان مسایل پکې مطرح کېږي همدا دي. ډېره مننه کوم کریمي صاحب. کور موادان چې په بحث کې مراسره ګډون وکړ، مننه کوم. سلامت اوسئ. درنو لیدونکو، د اسلامي امارات مرستیال ویان بلال کریمی را سره د سکایپ په لیک او نور مهم رپورټونه هم شته. خو اوس یوه لنډه دمه لرو. هم خره خلاص طبي پیخته در رسیدو برخه کې د کابل ریاست له څلور سو بي وزله کورنۍ سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وکړه. یاد ریاست پر کورنۍ او نړیوالو خیریه مؤسسو غږ وکړ چې د افغانانو لاسنیوی وکړي او خپل مرستې د روانې وساتي. مسؤلین وایي په کافي اندازه مرستې لري او د کابل سربیره په ټولو ولایتونو کې د مرستو ویش لړۍ پیل کړې ده.
د مرستې چې د خوراکي او ژمنیو توکو سربیره نور مواد هم پکې شامل دي. کابل کې پر 400 بېوزله کورنیو وبېشل شوې. د مرستې طبي پیښو ته د رسیدو برخه کې د کابل ریاست لخوا شوي چې 8 قلمه مواد پکې شامل دي. دوی وایي خیریه موسسې او نړیوال دي هم د افغانانو لاسنیوی وکړي او اړتیا ته په کتو دي د بېوزله افغانانو سره بیړنۍ مرستې وکړي. څه د پاسه یو میاشت کېږي چې د ریاست ته راغلی یم، نو یو نیمه میاشت تقریبا موږ تر اوسه پورې تخمینا د 6000 کورنیو دپاره موږ سروې کړې ده او توضیح هم کړې ده. البته سروې خو راسه زیات نور هم پراته دي، خو توضیح موږ د 6000 کورنیو دپاره کړې ده او جریان لري. انشاءالله موږ په هفته کې تاسو ته بهتره معلومه ده. په هفته کې خامخا یو توضیح دوه توضیح 100% موږ کوو. طبي پیښو ته د چمتووالي وزارت وایي کافي اندازه مرستې لري او په 30 ولایتونو کې هر اونۍ یا یو یا دوه ځله پر بېوزله کورنیو مرستې ویشي. دوی وایي د واورې ورښتونو او نورو طبي پیښو له امله چې د کومو ولسوالیو او لرې پرتو سیمو لارې تړل شوي، هغوی ته د خوراکي او نورو توکو د رسولو تابعه نیولې ده. د بېوزلو دپاره مو مرسته خو ډېره ټوله کړې ده، الحمدلله. اوس خو سته په 40 ولایتو په ټولو ولایتو کې مرسته لرو. توضیح مو روزمره، یعنی په هفته کې په هر ولایت کې که دوه ورنۍ نو یو ورخامخای توضیح شروع کیږي، روانه ده. په دغه مرستو کې د وریجو او غنمو سربیره کمپلې، ترپال او نور ډول ډول مواد هم شامل وو چې په 400 کورنیو وویشل شوې. د ننګرهار اوسیدونکي د توکو له لوړو نرخونو شکایت کوي. دوی وایي کله چې ډالر د افغانۍ پر وړاندې پورته ځي نرخونه هم لوړیږي، خو چې ډالر لویږي توکي په هماغه نرخ بیا پلورل کیږي. د خروالي مسؤلین بیا وایي چې تر ډیره خوراکي او سون توکو ته نرخنامې ټاکلي او سرغړوونکو سره به سخت چلند وکړي. په تیرو څو ورځو کې که ډالر د افغانیو په وړاندې ډېر ټیټ شوی، خو بیا هم د توکو نرخونه په زاړه حال پاتې دي او تر اوسه ورکې هیڅ بدلون نه دی راغلی. قاریان له روان وضعیت سر ټکوي او په خبره یې چې نور د خوراکي او نورو توکو د رانیولو وس نه لري. دوی زیاتوي چې مسؤلین د لاس په کار شي. سودا پسې راغلی یم، ولاړ نرخونه بیخي زیات جګ دي. یو ډالر هم غورځېدلی دي، یو کلدار هم غورځېدلی. نرخونه بیخي کنترولېږي نه. یو روپۍ نه درد شو، یو روپۍ فرق نه دی کړی. 200 خپې چالک نه خود مخکې موسم ده پوه شي. او مشه یو سره دیشو بیچاره کا وسم دیس یو روپیه فرق مدرا غل اس چټی دادر جک شو ټچ ولغینه د شهر والے نه کینه بس خلاص را د شپ خلکو نه د پښتنو کی غریبی د خلک یو روپیه پس ایران ده. یو روپیه خود نشي ګټل په دی وخت کوی شي قیمت دی را ده. هټیوال منی چې پلوړه به تو کی پلوری خو په خبره چې بازار په لوی لاس په ډالر پورې تړل شوی. پلورون کی وای کله چې ډالر د افغانۍ په وړاندې خپل ارزښت له لاسه ورکوي، دوی هم د توکو نرخونه ورسره چټوي. دوی زیاتوي چې د جلال آباد ښار سراپۍ په لوی لاس ډالر د افغانۍ په وړاندې د خپل شخصي ګټې په موخه ښکته پورته کوي. هټیوال له مسؤلینو غواړي چې د دا ډول خودغرضو اشخاصو مخنیوی دی وکړي او اجازه دینه ورکول کیږي. نو د دې هټیوالو نرخونه خپل دغه نه هټیو د اتاتیا په ارتباط باندې برابر کړل، خو د برعکس بیرته ډالر چې دی بیرته پورته شول. دا دوه ورځې چې کومو دوکاندارانو په ټیټ نرخ باندې خپلې سوداګانې یا فروشاتې کړې دي، خو بیرته اوس ډالر 9 او 9 شو. هغه ټول دوکانداران متضرره شول او تاوانونه یې وکړل. نو دغه ډالر چې کارته پورته کیږي، نو موږ خو دا ګناه خو دې موږ نه ده او د تجارانو هم نه ده. خو د ډالرو مشکلات دي، د کمبود یا د جال کاری او یا هر څه چې وي مشکل وي، نو هغه باید د حکومت مخه ونیسي. ټول ګډوډي ټول لانجې د افغانستان صرافان پیدا کړي. که سره شاهزاده سره شاهزاده په شمول نور صرافۍ کنټرول شي، نو افغانۍ به په خپل ځای ودرېږي، خپل قیمت به وساتي، خپل ارزښت به وساتي. هر هېوادوال کولی شي چې توکي پر ځانه بیا ترلاسه کړي. د ننګرهار ښاروالۍ مسؤلین وایي چې د جلال آباد ښار د اسنافو، خونی او نورو صنفونو سره په شریکه په دې څو ورځو کې نوې نرخنامې جوړې کړې او په سوداګرو او هټیوالو یې ویشلي. د ښاروالۍ ویاند بختی جان مراد وایي د څارنې ټیمونه په سوداګرو او هټیوالو سار کوي او د سرغړونې په صورت کې به ورسره قانوني چلند وکړي. همداشان تیره ورځ دغه نرخنامه چې وه، دا د ډالر د هماغه څه پرون چې کوم نرخ و تقریبا په 90 ډالرو، د هماغه ډالر نرخ ته په کتو باندې دا نرخنامه چمتو شوې ده. خو بیرته پرون چې کله ډالر بیا لوړ شوی دی، نن ورځ ډالر د پخوا پرتله باندې تقریبا 3 روپۍ فرق کړی دی، نو بیا ورسره نرخونه یو څه اندازه لوړ شوي دي. موږ کومه نرخنامه چې ترتیب کړې ده، دغه نرخنامې نه د تطبیق او د هغې د څار دپاره ټیمونه موظف شوي دي په ناحیو بېلابېلو برخو کې، د هغې نه نظارت او څارنه کوي تر څو خپله نرخنامه تطبیق او عملي. د خلکو شکایتونه دا دي چې د ډالرو د نرخ په پورته کېدو سره سم له واره د توکو نرخونه هم لوړیږي، خو کله چې ډالر رالویږي د توکو نرخونه ورسره نه راټیټیږي. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار. کندوز کې هم خلک د توکو له لوړو نرخونو او د هټیوالو له خپل سره یو شکایت کوي. کندوز کې د خوراکي او سون توکو د نرخونو لپاره
خروالی ایوا نرخنامه هم ټاکلې ده. د خروالی مسولین وای دغه نرخنامه د ولایت مقام او سوداګرو سره په مشوره جوړه کړې او هټیوال مکلف دي چې عملی کړي. وروسته له هغې چې یو امریکایي ډالر له سلو افغانیو راټیټ شو، د کندوز خاروالۍ د خوراکي او سون توکو لپاره نرخنامه وټاکله او نن یې تر هټیوالو ورسوله. خلک وایي سوداګر او هټیوال یوازې خپلې ګټې په پام کې نیسي او د خلکو هیڅ پروا ورسره نشته. دوی وایي یو امریکایي ډالر چې یو سنټ پورته لاړ شي، سوداګر او هټیوال د مواد نرخونه لوړوي، خو چې لس افغانۍ راټیټ شي په کم اندازه نرخونه راټیټوي، چې دغه ستونزې خلکو ته سرخوږی جوړ کړی دی. د کندوز خاروال بیا وایي نرخنامه یې جوړه کړې او له سرغړوونکو سره به قانوني چلند وکړي. په دغه نرخنامه کې ټول یو دېرش قلمه موادو ته چې ده هغه نرخ ټاکلی ده، خو په دې کې چې ده د قزاقي وړو چې 50 کیلو ګرامه وزني 2000 افغانۍ د دې قیمت ټاکل شوی ده، او دارنګ د نباتي غوړو یو من چې ده هغه ښه غوړي په 1050 افغانۍ باندې نرخ ټاکل شوی ده، او دوه نوي پټرول هغه ښه پټرول چې دي لیتر یې په 2000 افغانۍ باندې قیمت ټاکل شوی ده، او د ډیزل ښه ډیزل چې دي 0.2 ډیزل په 4000 روپۍ باندې قیمت ټاکل شوی ده. سوداګر وایي دوی مکلف دي چې د ډالرو له مخې پیر او پلور وکړي، خو زیاتوي په هر اندازه چې د ډالر نرخ راټیټ شي د دوی پیر او پلور هم ورسره زیاتیږي. د نرخوای کې 105 بود ډالر اورد بود د 2400 افغانۍ، چند روز پیش ډالر رسید د 80-85 افغانۍ، که یک بود یارد شده بود د 2000 افغانۍ. فعلا کسا پس ډالر این روزه که خود رسید د 95 روپه ډالر اورد هم رسید از 2200-2180-2195 است. اینه 1500 چقدر که ډالر پایین بیا، اما قدر خوب رسید در مردم صورت هم. خلک بیا له خاروالۍ غواړي چې ورکړل شوې نرخنامه باید په جدي توګه تعقیب شي او سوداګر او هټیوال ناغېړۍ ته پرې نښودل شي. کله چې ډالر 10 روپۍ ارزانه شي هماغه شي، موږ چې دوکاندار ته راشو دوکاندار وایي چې ولا دغه موږ تاوان کوو، نو دا سره هم کنټرول زموږ غوښتنه د ښاروالۍ نه چې دغه کنټرول ولري په دوکانونو باندې. برادر برنج قیمت از آرد قیمت از تیل قیمت از گاز قیمت از خو کاری باید نیست، ما مردم چه رقم کنیم؟ خاروال مولای الیاس بیا ډاډ ورکوي چې نرخنامه یې په اصولو برابر جوړه کړې او هر څوک چې ترې سرغړونه وکړي قانون ته به وسپارل شي. نو د ډالر نرخ چې ده د اوس لپاره ثابت نه ده، کته پورته کیږي دغه کم نرخ چې نرخنامه چې موږ ټاکلې ده، چې کله ډالر په 4 نوي کې د هغې په تناسب باندې ټاکل شوې ده، نو کله چې ډالر کښته ځي یا پورته ځي بیا موږ کوشش کوو چې بله نرخنامه توضیح کړو د همغه د ډالر د اوچتېدو په اندازه د ټیرو په تناسب باندې نرخونه یا کته کړو یا مثال لوړ کړو. کندوز کې د امریکایي ډالرو د راټیټېدو سره دا مهال د توکو په بیه کې خاص بدلون نه دی راغلی او خلک د نرخونو له لوړوالي شکایت کوي. دوی وایي د یوې خوا بېروزګاري او بلې خوا ته د نرخونو لوړوالي د خلکو ژوند تریخ کړی دی. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. په پکتیا ولایت کې هم ورته وضعیت دی، خو د ګردیز خروالۍ خبرداریه ورکړې چې هغه هټۍ د یوې میاشتې لپاره تړي چې د توکو له نرخنامې نه سرغړونه وکړي. ګردیز خروالۍ دوه ورځې وړاندې د یو شمیر خوراکي او نورو توکو لپاره بیې وټاکلې او نرخنامه یې پر هټیوالو وویشله. ګردیز خروالۍ درې ورځې وړاندې د یو شمیر خوراکي او نورو توکو لپاره بیې وټاکلې او نرخنامه یې وویشله. یو شمیر خاریان وایي سره له دې چې د افغانیو پر وړاندې د ډالرو بیې راښکته شوې، خاروالۍ نرخنامه هم ویشلې خو هټیوال پرې عمل نه کوي او توکي په خپل سرې ډول پلوري. نرخو کې هېڅ هغه نه دی راغلی، غوړي په هغه باید دي او غلا اوړه په هغه باید و، که خدای کې دلته پلمه یې جوړه وه چې ډالر لوړ شوی دی، ډالر اوس راکته شو نرخونه په هغه هغه ولاړ دي. نرخونه د هغه څه شي چې مخکې و هغه شی دي. اوس ما غوړي واخیستل په هغه 150 روپۍ، اوس هم په هغه 150 روپۍ دی، بوره هغه 100 روپۍ دی، هېڅ فرق نه لري.
هټایوال وایي چې توکي د ورځې په نرخ او د خروالۍ د نرخنامې له مخې پلوري او احتکار او سرغړونه یې نه ده کړې. درې ورځې مخکې د غوړیو بشکا چې و هغه لسلي ترۍ درته خیم شد هم خلک یې اخلي هغه هم په 1200 او 1400 روپۍ خرڅول اوس هم خبرې 1400 روپۍ 1500 روپۍ ته رسېږي. خو ګردیز خروال شریف الهام خبرداري ورکوي او وایي هغه هټۍ به د یوې میاشتې لپاره وتړل شي چې د نرخنامې څخه سرغړونه کوي او په خپل سری ډول توکي پلوري. نرخونه کته کړو او کاریانو ته مو نرخنامه ورکړه، تجارانو سره مو په مشوره باندې نرخونه مریخه به راواخیستل او که عملي نه شي خامخا به جدي اقدامات کېږي. د یوې میاشتې په مخه باندې به دوکان انشاءالله بندېږي. گردیز خروالی وایي چې ښار کې د ماستر پلان او اسناب بندۍ پلي کېدل دوام لري او پر وړاندې به یې شته ستونزې نږدې ورځو کې هوارې شي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. د افغانستان شتمنۍ کنګل او د افغانستان د بانکي سیستم باندې محدودیتونه او همداراز افغانستان ته او افغانستان ګاونډۍ او د سیمې او نړیوالو هیوادونو ته د پیسو پر انتقال باندې محدودیتونو د افغانستان صنعت، سوداګري او د عامو افغانانو اقتصاد اغیزمن کړی دی. د همدې موضوع او لپاره د کابل د صنعتکارانو ټولنې مشر عبدالجبار صافیه را سره د سکایپ په لیکه دی بحث ورسره کوو چې د امریکا خزانې وزارت له وروستۍ پریکړې وروسته په سوداګرۍ او صنعت کې څومره تغییرات راغلي دي. صافیه صاحب ستړي مه شئ، وخت مو په خیر، هیله ده چې روغ جوړ به اوسئ. مننه. ټولو دوستانو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. خدمت کې مرور کور موادان چې باس کې مراسره ګډون وکړ پر افغانستان له تیرو 15 میاشتو را په دې خوا د نړیوالو خوا اقتصادي بندیزونه وضع شوي دي. د افغانستان بانکي سیستم د سقوط له ګواښ سره مخ و، ولې اوس بیرته وضعیت پاتې کېدو دی؟ د امریکا خزانې وزارت وروستۍ پریکړه چې نړیوالو بانکونو ته اجازه ورکړه چې د افغانستان دولتي او خصوصي بانکونو ته پیسې لیږلی شي، د پیسو جریان پیل شوی هیوادونو ته؟ لکه څنګه چې د امریکا د خزانې هغه وزیر یا د هغوی ټولو هغه مسؤلینو دا فیصله وکړه چې افغانستان باید ټول هغه کومکونه باید د بانکونو د لارې نه لاړ شي او خصوصا تجاران او صنعتکاران یعنی تجارتی برخه کې کولای شي چې دوی خپل نورمال کار وکړي. د افغانستان کې یو مثبت تاثیر راوړو او خصوصا تر اوسه خو لا جریان هم نه دی شروع شوی. که دا جریان شروع شي چې د دې دپاره د افغانستان بانک مسؤلینو هم لبیک وی او دا یې تایید کړله چې دا ډېره مهمه خبر ده او دا د دې دپاره یې هر څه اماده کړي، نو دا که چیرته شروع شي په افغانستان کې به نور هم تغییر راشي، په قیمتونو کې به تغییر راشي او خصوصا چې زموږ ټول بازار مستقیم راکړه ورکړه یا خرید و فروخ یا خصوصا مواد غذایی ټول توکي چې دي هغه د ډالرو پورې تړلی دي، نو کله که افغانۍ قیمت د لاسه ورکوي هغه به قیمته کیږي او کله چې افغانۍ قیمته کیږي نو قیمت بیرته په ځای راځي، ډالر قیمت د لاسه ورکوي، په افغانستان کې ارزانی راځي. نو دا مهم ګام دی، ولې لا تر اوسه شروع شوی نه ده، شروع کیږي به انشاءالله. مننه صافیه صاحب. په افغانستان یو مصرفي هیواد او هغه توکي چې په کور دننه هم تولیدیږي خام مواد تر ډیره له بهره واردیږي. په 15 میاشتو کې د افغان سوداګر او صنعتکارانو یوه اندېښنه او لویه ستونزه او د دوی د کار پر وړاندې یوه لویه ننګونه همدا وه چې بهر ته د پیسو انتقال درېدلی و. د امریکا د خزانې وزارت له پریکړې وروسته که دغه پریکړه عملي شي د افغانستان په صنعت او سوداګرۍ باندې څومره اغیزې لرلی شي؟ ګورئ، که چېرته زموږ صرف زه تا ته یو نقطه ویمه، که زموږ صنعت یا هر کمپنۍ چې په افغانستان کې سرمایه ګذاري کړې ده او یا یې کوي دغسې د زموږ د افغانستان په اقتصاد کې د ملا د تیر رول ادا کوي، خصوصا بانکونه بیا ټول هغه د سرمایه ګذارۍ او خصوصا صنعت او تجارت دا د ملا د تیر رول دی چې د ټول سرمایه ګذارۍ دپاره د ملا د تیر رول ادا کوي. که چېرته زموږ د افغانستان ټول بانکونه لکه مخکې چې نورمال کار کوو او دوی بیرته نورمال کار شروع کړي او هغه
د نړیوالو پښتوانی بیرته پیدا کی مونږ کولای شو چې خپل من نوې ماشينري واخلو مونږ کولای شو چې مواد خام واخلو په همدې بانکونو د سیستم نه مونږ کولای شو چې هغه دوستانو چې په خارج ته سرمایه وړي یا بیرته را انتقال کی یا دلته سرمایه گزارې د پاره یو سیستم جوړ شي زه فکر کوم چې دا به ډیر مثبت یو حرکت وسی چې په تاریخ کې لکه مخکې چې مونږ او تاسو چې خصوصا په دې باندې چې په میلیونو ډالر به افغانستان بانک بازار ته نیلام کول او د صرافانه به افغاني اغستلې په هر هفته کې ونه شو کوله چې د افغاني یو استقرار وساتي یا هغه مهار کې د هغې قیمت مهار کې یا د هغې قیمت وساتي ولې په دغه سیستم باندې کېدلی شي چې په افغانستان کې ښه سرمایه ګذاري وشي ښه تجارت وشي ښه صنعت فابریکې منظمې وچلیږي دا به په ډېر د اقتصادي لحاظه او خصوصا د کاریابۍ کې چې اکثره تجاران یا اکثره سرمایه ګزاران چې هغه بیرته هغه خپل کارګران چې رخصت کړي بیرته یې راوغواړي د هغې دپاره د کار زمینه برابره شي ټول دوکانداران چې د هغوی پیسې باندې وي په بانکونو کې هغوی د هغې نه خپلې پیسې نورمال ډول واخیستلی شي او هغه خلک چې مخکې مامورین وو یا دهقانان وو یا همداسې خلکو چې خپلې پیسې یا خپله پانګه یې په بانکونو کې سیف کړې وه او بانکونو ته نه بیرته لاسرسی نه لري که دا ټول نورمال ډول ته راشي د اقتصادي لحاظه د کاریابۍ لحاظه په ټولو برخو کې یو مثبت حرکت دی. صافی صاحب، په تیرو څو میاشتو کې تاسو د اسلامي امارات په سکتوري وزارتونو او همداراز د افغانستان بانک چارواکو سره لیدنې هم لرلې. د کابل صنعتکارانو د ټولنې دا په استازیتوب باندې راته ویلی شئ چې ستونزې د پنځه میاشتې څلور یا درې میاشتو په پرتله څومره کمې شوي دي او اوس لوی ننګونې د افغان صنعتکارانو او پانګوالو پر وړاندې څه دي؟ ګورې په ټوله کې که چېرته مونږ فکر وکړو چې د افغانستان یا د یو ملک اقتصاد دپاره څو برخې ډېرې مهمې دي چې هغه اولین چې خصوصا په افغانستان باندې باید وکړو چې مخکې امنیت نه و اوس الحمدلله په افغانستان ټول افغانستان کې ښه امنیت دی د تجار او د سرمایه ګزار د هر چا هغه امنیت تامین دی. دویم دا و چې په که شرکت یې جوړه او که تجارت یې کوو که واردات یې کول که صادرات یې کول یو مسله د رشوت او د کرپشن وه په دې کې چې بغیر د پیسو نه په هېڅ چېرته نه مکتوب تللی شو او نه مکتوب راتللی شو او نه امضا کېدله او وختونه به یې نیول چې هغه به وزارت تجارت کې یو کمیسیون و د هغې ځای نه به شورا علي اقتصادي ته په میاشتو میاشتو وخت به لګېده که تا به یو د ماشین دپاره خپل هغه واردولو دپاره یا د ګمرکاتو یو مکتوب به دې اخیسته په میاشتو میاشتو وخت به یې نیوه چې دا هم الحمدلله ختم دی او د رشوت مخه هم نیول شوې ده. درېیمه برخه زمونږ مهم او اساسي د افغانستان د صنعت دپاره د برق مسله ده چې په دې کې تقریبا یوازې د کابل خصوصا جلال آباد او خوست ګردیز په دغه ځایونو کې چې څومره فابریکې دي د ریاست برېښنا مشرانو او خصوصا وزارت آب و انرژي او خصوصا نور کمیسیونونه مونږ ته ډاډ راکړه چې په ده کې به هم کار کېږي او لکه اوس بعضې خبرې مونږ اورو خبرونه اورو چې ایران هم دې ته آماده ده چې په افغانستان کې د زغالو په برق برخه کې سر مګزاري کی ماسک ما روسیا هم د چین آماده ده چې په معدنو کې سرمایه ګذاري وکړي. دغسې یو فضا جوړه ده ولې مهمه دا ده چې د دې دپاره یو پالیسي باید منظمه جوړه شي او که خارجي کمپنۍ دي که داخلي کمپنۍ دي هغه د حقوقي لحاظه او یا د تخنیکي مشکلات چې په عمومه کې مشکل زموږ حل دي ولې تخنیکي مشکلات ډېر زیات دي چې هغې سره مخ کېږي او دا هم حل شي. مثال وزارت مالی سره زمونږ تقریبا هیڅ مشکل نشته دی هغه شیان چې افغانستان کې تولیدیږي تعرفې پورته کړي د حمایت په خاطر باندې هغه مواد چې د خارج نه فابریکو ته راځي صفر کړي دي هغه مواد خام چې به مخکې د افغانستان نه خارج په داخل د افغانستان کې استعمالیږي یعنې په عمومي ډول باندې بیا څه امکانات برابر دي ولې په خصوصي ډول تخنیکي ستونزې شته دی چې د دې لپاره کینو او یو منظمه پالیسي یا خصوصا یو ستراتیژي ورته جوړه کړو تر څو پورې وکولای شو خارجي او داخلي سرمایه ګذاران جذب شي. ډېره مننه صافی صاحب. تقریبا یو څه حل دي او څه پاتې دي. کور مو ودان صافی صاحب که په لنډو کې راته ووایاست بخښنه غواړم وخت مو ډېر کم دی. تاسو چارواکو سره کتلي دي د دغه ستونزې چې تاسو یادونه وکړه دا مو ورسره شریکي کړي دي ډاډ درکړل شوی تمه شته چې حل به شي که نه؟ بلکل زمونږ تمه ده ځکه د امارت اسلامي د ټولو مشرانو فوکس په ده باندې ده چې افغانستان باید صنعتي شي. تاسو د ملا برادر
د ماوین د شورای وزیران دغه خبرې تاسو واوریدلې چې هغه مطلق دا ویل چې په شل کلو کې یو مصنوعي اقتصاد جوړ شو او دا ماماغه اقتصاد چې اوس ټول افغانستان د فقر سره مخ کړی ولې دې لپاره باید پایې مهمې چې په هغه پایو باندې کار وشي چې مونږ بنیادی خپل اقتصاد جوړ کړو. یعنی نظر د ټولو ښه دی، دې لپاره د اقتصاددانانو ته خپل داخلي ته ضرورت شته دی او هغه سکتوري وزارتونه او خصوصا سرمایه ګزاران چې حقوقدانان چې په دې باندې کینو د جغرافي موقعیت په څیړلو سره خصوصا د هغه امکاناتو چې زموږ همسایه ملکونه د خپلو تجارانو سرمایه ګزارانو یا صنعت ته ورکوي د دې د څیړلو په خاطر باندې او د خپل امکاناتو په داخل کې چې څومره امکان لرو په دې مطابق باید د افغانستان د اقتصادي پلان لپاره خصوصا د سرمایه ګزارانو پالیسي جوړه شي. که چیرته دا پالیسي جوړه شوه زه تاسو ته ډاډ درکوم چې په ډیرو برخو کې یعنی کاریابي د فقر ختمول دغه ټولو کې ورشته یو ښه تغییر راځي، یو عمومي تغییر راځي. ډیره مننه کوم صافی صاحب. کور مو ودان چې بس کې مو را سره ګډون وکړ. سلامت شئ. درنو لیدونکو، عبدالجبار صافی د کابل صنعتکارانو ټولنې مشر را سره د سکایپ په لیکو. اوس هم پاتې خبرونو ته دوام ورکوو. کابل ښاروالۍ په بازار کې د نرخونو د کنټرول لپاره په نرخنامو کار پیل کړی دی. مسؤولین وایي د خپل سریو مخنیوي د توکو نرخ ټاکلو په بازار د څار زیاتولو لپاره یو کمیسون هم جوړ کړی. کابل کې د افغانیو پر وړاندې د ډالرو ارزښت لوړېدو سره په بازارونو کې د خوراکي او غیر خوراکي توکو بیې هم لوړې شوې وې. خو له څو ورځو راهیسې د ډالرو ارزښت کښته کېدو سره د توکو نرخونو کې د پام وړ تغییر نه دی راغلی. کابل ښاروالۍ مني چې یو شمېر سوداګرو او هټیوالو خپل سری نرخونه ټاکلي خو پر وړاندې د عملي پلان خبر ورکوي. مسؤولین وایي په نرخنامو یې کار پیل کړی او د سوداګرو له بېلابېلو سنفونو سره یې ناستې دوام لري. ښاروالۍ کابل در آینده نزدیک نرخنامه توزیع میکنه و نرخنامه از طریق ریاست نشرات ښاروالۍ کابل و دیگر نهادهای نشراتی به نشر میرسه و تمام افرادی که در شهر کابل مصروف خرید و فروش هستند، دکاندارا هستند، ملزم به پیروی از این نرخنامه میباشند. کابل ښاروالۍ وای د نرخونو کنټرول لپاره یو ګډ کمیسون ټاکلی چې د سوداګرۍ استازو په ګډون پکې د کلیدي وزارتونو استازي هم شامل دي. مسؤولین وایي د کمیسون ناستې دوام لري او د نرخونو کنټرول په برخه کې به هر اړخیز اقدامات ترسره کړي. کمیسون تشکیل شده، کمیسون منع احتکار و کنترل قیم تحت ریاست شارواس به کابل که در اوج نماینده های مختلف نهادهای زیرب مانند وزارت امور داخله، اتاق تجارت، وزارت صنعت و تجارت، نماینده محترم استخبارات، نماینده محترم لوی ساندوالی و تمام نماینده های صنف های مختلف شهر مثل صنف پیشوران، صنف علاف ها، صنف قصابان، نانوایان و همگیشان حضور دارند. د توکو بیو لوړولو یو وګړه سوداګرو ته نیول کیږي چې احتکار کوي خو سوداګری خونه بیا ستر پانګوال د نرخونو په لوړو ساتلو کې دخیل نه ګڼي. څه وخت یو سنت پورته سي نو بیا شان پورته کوي او د رکشته کېدو په ځواد کې موږ د لویو منډیانو د خاوندانو سره چې خبرې کړي دي. تېره ورځ موږ مصاحبه درلودله چې خلکو ته مو وویل چې که وړه د چا په دغه قیمت په کار وي په پلانکي لمبر شرکت کې یا په پلانکي لمبر منډۍ کې وړسته په دغه کې ارزانه قیمته واخسي. ولې د عامو خلکو یا د عامو دوکاندارانو هغه په اتاق سره سرمایه ګذاري پرې نه لري؟ زموږ سره عمده پروشان یا لوی سوداګر زموږ سره دي. د افغانیو پر وړاندې د ډالرو ارزښت لوړېدو سره په لومړیو کې د نرخونو بیې بېسارې لوړې شوې وې خو په بیرته کمیدو سره یې تر اوسه هم د نرخونو په بیرته کنټرول کې د پام وړ تغییر نه دی راغلی. کابل ښاریان نیوکې لري چې اړوند ادارې په بازار څار نه لري او هټیوالو خپل سری نرخونه ټاکلي. او څو سپورتي خبرونه درته سامي هلال وړاندې کوي. پال کالینګوډ د انګلستان کرکټ ملي لوبډلې مشر روزونکی وټاکل شو. د انګلستان کرکټ بورډ د دې هیواد کرکټ ملي لوبډلې پخانه لوبغاړی پال کالینګوډ د لنډې مودې لپاره د انګلستان لوبډلې مشر روزونکی ټاکلی. کالینګوډ به د ویسټ انډیز پر وړاندې لوبه کې د روزنې دنده ترسره کړي. انګلستان لوبډله په استرالیا کې تاریخي ایسیا سیالیو کې ماتې ومنله چې پخانی مشر روزونکی کریس سیلوروډ باندې نیوکې زیاتې شي او پایله کې نوموړي دنده پرېښوده. انګلستان لوبډله به د ویسټ انډیز لوبډلې پر وړاندې لومړۍ څلور ورځنۍ تمریناتي لوبه ترسره کړي او لومړۍ رسمي لوبه به د مارچ میاشتې په اتمه نیټه د دواړو لوبډلو ترمنځ ترسره شي.
دانیل سیمز ته د استرالیا په لوبډله کې ځای ورکول شو. د استرالیا کرکټ بورډ د سریلانکا کرکټ ملي لوبډلې پر وړاندې لوبو ته لوبغاړي اعلان کړل چې په سکل بیگ باش لوبه کې ښځلیدونکي لوبغاړي دانیل سیمز ته یې هم په لوبډله کې ځای ورکړی. لوبډله کې ټریوس هیډ لومړی لوبو ته نه دی غوره شوی. روسي دوه لوبو کې به ولوبېږي. جوش هیزلوډ او بین مکډرموټ هم لوبډلې ته راغوښتل شوي. د دوانو لوبډلو ترمنځ لومړۍ شل اوریزه لوبه د رواني میاشتې په 12 نیټه په سیډنی لوبغالي کې ترسره کیږي. او کراچی کنگز لوبډلې پرله پسې 15 ماتې هم ومنله. د پاکستان هیواد روان غوره لیګ کې کراچی کنگز لوبډلې پرله پسې 15 ماتې هم ومنله. د یاد لیګ په 14 لوبه کې اسلام آباد یونایټډ لوبډلې په شل اورونو کې 93 منډې هدف کراچی کنگز لوبډلې ته وټاکه. کراچی کنگز لوبډلې ونه شکړه یاد هدف پوره کړي. په پوره شل اورونو کې یوازې 115 منډې وکړې او 9 لوبغاړي وسوځېدل. کراچی لوبډلې لپاره یوازې محمد نبی زیاتې 30 سوځېدلې منډې وکړې خو لوبډلې بریا ته ونه رسوله. دا لوبډله په درجه بندۍ کې ملتان سلطان لوبډله د 15 بریاو په لرلو سره لومړی مقام کې ځای لري. لا تاسو ټول او همکارانو مننه کوم. د نن شپې یو ساعته خبري ټولګه مو همدومره وه.